السلام علیکم سنگی منوال تاسو خی اور زلی فراغ نن پدی وجه یو زما په ایک باندې چافه کې ایډی جوړ کړی دا عدنان کوکو اور غلط پکچر تی شیر کړي اور غلط خلکو نا کارو نه ماډو نه خوري دا ایډی دا وګوره دا پک ته پیدا عدنان کوکو ایډی دا د اور سکروټ یو لکتی هغه سره د صحیح دا د دې خپل ایډی دا یو لکه کون تر ته موای چیلې سس السلام علیکم څنګه منګرو خې امید لرم چې خبرې او جی دې ادنا مغه لګ ادنا کو کو ایډی دا کنا د دې یو الګ سره یو الګ سره دا غ پیک د کنا چې باغې دې ایډی دا کنا نو چې دې ایډی خبرته وګوره دې خپل ایډی دا یو او دې ویډیو کالو کې خلک چې د تکل ویډیو کالو کې نو دې ورته زمان لے ویډیو دا غورته ونی سي نو خلک خو کو شي خلک مطمئن کی چې یا دا دې ګل پان دا یا ګل پان خبرو کې نو دا تصویر د سیونی سي او بیا کټ کی ویډیو کال نو پلیز مدد ته لوټ کوي چې دا چا څه خبرې څه دغې نو ماته په موبایل باندې کال کوي صحیح دا ما خپل ایډی دا دا تصویر هم کس ما سره شیر کوم دا تصویر مو چې دا ایډی چا سره دا صحیح دا اور زما موبایل کانٹیک نمبر باندې کال کوي چې خبرم وی چاته پی ڈی باندې مکاډون لې گئی صحیح د مچا سره خبرې کوي د لری خوکا غا ظالم تا ځان تنی ولې چې ایډی خو ویني دا ایډی دا جان د داس عدنان کوکو ایډی دا صحیح دا دا عدنان کوکو دا فیک تا دا فیک تا دا کنجر دی ارچا ترین کوي هغه دا لکم زتا سوش د تصویر شیر کوم دا دی الګ سره دی دا دا هغه ته وی دا د ګلپانی ډیر په پیسې پر او هغه کارونه به کوي او بیا سکرین شاټ د خر کولو باسي او موږ درا علی ماته را لګی نو ما دې ترا ولې ګل دا دې مهربانو کې دې خپل ایډیټر کو څه خبري نو زه خپل نمبر وېما هغه ما سره بغیر دې کوم دا الګ ته دا الګ ته کی جنې دا ایډی دی الګ سره د صحیح دا دا الګ ته صحیح دا دې خلکو نه زیلو اړم خوري دې خلکو نه کارونه خوري دې الګ سره دا ایډی صحیح دا دا الګ ته وګوري او مس ګلبان څه غلط نه شي کېدی او چې دا غلط غلط تصویر هم شیر کړی دی او مشفاتې ول درې مزور نه دي زو هیڅ کې ته نور سو آی نمبر کو او آی کنه جدي ناټو زما نمبر موبایل نشته دی صحیح ده چاچا سر زما موبایل نمبر نو زما د صرف دا ویل شم زما 310 نمبر دی صحیح ده او نمبر زما صرف 10 نمبر دی اخیری کی 64 راځي زما په نمبر کی اخیری کی 64 راځي او خلکو ته وایو وی چې ویډیو کال به تاسو نه حکته وی دا خو پلان سبا خبر ز کوم سپین خبر کوم نو خلکو سکرین شاټ وبس نو مطمئن کی سکو تاسو سکو سوي نو غلط کارونه پکایو نو دی خپل ایډی دا یو ده او زما ایډی نازیا کو کوم نه کو ما سره رابطه کوي نو سپیشال نو زما خپل ایډی ټول پک ایډی دا او زما نمبر ځان سره لیکل کېږي خبري ما باندې کوي نمبر خپل وایي 313 په نمبر باندې رینګ کوي چې خبري ما ما چې خبري ما ته وایي زه دې سره پاتې کیږم زه دې شاګرد یم چې خبري تاسو ته بیان سي زه 313 99 677 دا نمبر دی صحیح ده 99 677 99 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
هغه نه پس خلکو ته کار سینڈ کوي یا لوټ صحیح ده نور چې آو آو واو دا زما نمبر دی دا عجب آو دومره زما آو اور نور نمبر سینڈ نه کی الگ په لایف کې اور خبر ملا کون تر چې کم نمبر درته ویلو په دې نمبر باندې پہلا کانټیکټ کوي نو هغه هغه ډیر بشرم تو راغ شریک هر چاله رل کوي ویډیو کالو کې نو خلکو ته وي مونته داو خای داو خای خلکو ورته سکرین شاټ تو بس بیا خلکو راولي بیا تو بس او زما تصویر زما تصویر ور سره بیا شیر کی فضل فضل خو خلکو بیا دې دار ګل پانه ډیر ګل باندې خپل مس پشاور دې زما خپل صرف یو ائی ډی دا مس پشاور کو صحیح دا نور چ سومرم دې دا ټول فیک دي صحیح دا زما بار بار کو زلزلې فراغ ما بار بار دا خبر وکړله زما دا شاګت کون تر بیا مالو وچ برو غره د غالک ګنده ګنده تصویران شیر کوي ګنده ګنده خبرې پنه لیکي او څنګه دا له په دام شیر کوي خپل موبایل هغه ار سی شیر کوي پلیز چې خلکو ته پته ولګي چې دا ګل مس پشاور خپل دې مس پشاور کو کو دا او نور خیمر پر امید لرم چې خبرې چيلي دې کې زما ائی ڈی دا وړه دغه د مې دی پروفایل راوړ کیسی او خبر بالا اور کو پیسې
کی تا بلای دې خپل ویډیو تخیم کنه هغه ځان سره سیو کې او خیر پلیز دا ویډیو بار بار شیر کې دا خلک ځان سره غلط کړی دی غلط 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 کړی صحیح نه او بل بار دا سره غلط نشي کې زما دا خپل دا زما خپل ائی ڈی دا نور څه سومره دی ټول فیک دی دا زما خپل ائی ڈی دا مس پشاور په کوه صرف دا زما خپل ائی ڈی دا خدا الک زم چې کوم ائی ڈی دا فیک جوړ کړی نو دی ولا نوم هم چینج کی بیا زما ائی ڈی په شان نامه ول دی کی دی دا خپل ائی ڈی دا سیدر دی 5 وړ مس پشاور کوکو مس پشاور هغه نن کوکو نه لیدل دي او حال به کلی کلی دی خپل ائی ڈی دا ما تاسو نمبر هم درکو په نمبر راځي ته کوي غړي حرام انسان دا بیا نمبر وایي 0300 13 99 24 2 2 9 2 4 6 2 4 6 7 7 نمبر بیا وای 313 ماته 99 2 2 4 6 7 7 بس پدې راغته کوي خیر بار بار دا ویډیو شیر کړئ صحیح ده دا چې هغه ډېر پرمیشن مال له دوسه خپل ویډیو باندې جوړه ورته ورته چې دا ګیله ورلو کما هغه یو نیم تاسو یو نشي نه پیږي کنه چې چرنګ مله دا ګلپان نه ګلپان ویډیو د سوخې نه غوښ دا جوړ ګلپان دې دا زما یو لیف ویډیو کړې کې زدا چې ناشته يم چې ناشته ما چې دا سو کالو کې ازما لیف ویډیو لګي هغه موبایل ته د سونی سي نو خلک مطمئن کې چې دا ګلپان موږ سره خبرو کې په ویډیو کال یا ګلپان دا نو پلیز سیدا بار بار دا ویڈیو شیئر کی او موږ کله پرم بار بار لیک رازو پدې نشه یو نیم کسبه دی وجہ اوس لیک رازما نه چې د مال لیک ویډیو غان یا اکثر شیئر کی سکرین شاټ اتنه والی تصویران دینه او باسي نو خلکو دا غته بیا نی سی ویډیو کال ته اکثر نی سی هغه سیدا ماده سی او تصویر خو کړي زده سي ناس امام اندیان له ګل لیفت ز ناس تم پکې د ما دابل شاګرد ما سره شاته ناسو نو اغه نه سکرین شاټ یو کړي نو خلکو نه تصویران او کړي غلط غلط نو هغه سره شیئر کړی دی نو پلیز دا ایسی بدنامی کئی بار نہ کہ دی بدنامی کئی دا نمبر دے بالکل 0313 99 24 6 7 7 صحیح دا نمبر دے تو دا نوٹ کئی 99 اور 24 6 7 7 7 دا نمبر دے پدی باندې پلیز کانٹیکٹ کرو پہلا دا نمبر دے وڈی دا لگا ودی کنا او دا نمبر خیر دی آنی تمن سے خبر نہیں مست خبرات نی ماته دې بده بس لري کوم سيد اخو اغه ډیر بشن بتمیز کنا ډیر بشن تو به راځو زه زکه ګور پسرا نه چې له پراشو چې دا ځاړې په نامه ماته یو کس ګلو ګلو ګرستا ګور دې ته زمو ګور سره زمو ګور سره کلم دې سم شي کېږي او دا دې پک جوړی کړی دې کنا او ډیر ځدی په من باندې ډیر پک نه سبا ایډیا نه تاسو خپته دې خپل ایډیا ده سيد او یو مته ول خبره دو کوم چې ارنګ اجراګان شته کنه ارنګ هم سی کړو ټو تاسو هم پته خدا اغه اجراګان شو کو نه پیسې ما سره څه کمی نشته بل دې فنکشن پر یاري دي استای فنکشن پر راځي پیسې ول ور کوي غانه ته دوا سلام ساتي خو غلط ځان شي کنه چا سره ملاويږي نه چا سره دي خپل کور دي نو ار اجراګان ور کوي څوک پلازه څوک هم دې باندې دي خپل زیری کنه کور غشتي اګه ځان لپاتې کیږي کنه او شاګردان وسري او تاسو هم به خدای زړه روغ نه بل ځای کې تاسو کې کنه خدای سکرین د سینش کې دی خدای الک دی د دې ځای په دې بدنامي سوزي دی دې بدنامي کنه یې مرته بس خیر پروګرامونه لاله چا سړی رمینه مخالفت پروګرامونه کې بس ملایي چې دوا سلام سره کوي کنه نو دا بشلې سره دې په دې شي کېږي ښه بشلې ګورې شي کېږي خلک ولم تاسو کې سيدا او شاګردان هم ناس بشلې کې سې کېو کا او زموږ شاګردان هم راځي ما ګورای خور نه مہربانی احمد خان دا نمبر زمان بل فرینڈ دے خو پلیز پورا نمبر میں سینڈ کبھی دا ابر نمبر زمان دے دا 0001 والا اور کم شاعر زما شاګرد چې کم نمبر درته ویلو چې څه خبرې څه دغه دا نمبر زموږ هغه زموږ کانټیکټ نمبر دی زموږ سره هغه موبایل په ادا ما سره 24 غنټې چې څه خبره مې نوتې ته ویلې شي صحیح زه دې بس یم کوم صحیح زما لکه خپل ځای ګورو ګورو مې کوټه باندې کې انویزبل دې باندې کې مې ورزم راځم او تاسو سماج څه خبره زما ټیم کړو ته نه زما خپل یې کینی بل چل دبوس کې بل چل دبوس کې څه دنیا جوړان پاتې کیږي او د لالچ پلاره پلاره چې څه ورکې نه څه پیسې مې سي دې لمر ته سره سره پیسې څه کمې نشه شو کور دې دې وسه د فنکشن شو کیده
او دا گډه میدان یارانه کې خو بار بار تاسو ملاوی دي مسیدا میدان یارانه کې سیدا بس فنکشن کې راشي انداغان به سره کې شری شون دی ته ګډه شلا ګډه شې دی چې څنګه یې موږ سما لورم دا لور کې دي شنه نشي خیر ده له ګډه لګه لګه ملاوی لګه لګه ملاوی دي لکه ارنګ انسان خو شرنګینی کوي له سټو کې کونتارا سپینا کونتارا سنگئی کونتارا خد تاسو خی گلپانی سنگئی مہربانی زوم خیم ملک محمود خان تخی اور خورم پلیز کال مکو میسنجر باندی او دا ویڈیو بار بار شو کی خان صحیح رکھنا دا گلپانی نمبر را بردا زما دا غرمان نمبر دا نمبر دے کرا 313-99-24-677 دا زما نمبر دے صحیح دا اور قبضے کی منگا دا سما سو جمنا کور کے بعد کی پلازو کنو زمیر زمیر ہے خجان احمد خان او خیر دی کنا آ کس لک بیزتی مو کے چات سب چات نہیں پتہ نہیں کنا اغا ڈیر تنگولا غش ار چار پیسے وقی دا تصیر شیر کو دا تصو دا اور سکرو دا غالک تے اور دا ایڈی جو رکڑی دا خلق کنا کارو نا خوری خلق کنا ار سکے خلق کنا لوڑی خوری نو خلق کنا چیسا خبرن بھی ایڈی باندی چیز چاتم اغا صرف زما ایڈی نا چیدہ ہر چا ایڈی نا سکتا سنا کارو نا لوڑ غاری نو پلیز پیڑی چاتم مسینڈ کوئی پہلا کس تا گور خبرو کوئی وائس میسیجو او دې خپل ایډی دا یو د سیدا مس پشاور کوکو اغات نن کوکو جوړ کړی دا خپل ایډی دا مار چی بس کې لایفونه مو بګور سکی کو تاسو مړه دې خو نه تاسو کوم خدای نه دا تو خلکو چا خوري ها دې مړه پاسې ته مو بیا نه روغ شو وای سیو ته مړه ناټو ناټو چیلې ناټو خپل ایډی مې زما د ګورو نه دې ته پری ته مو ورچا مې سیګا بیا ما بیا سیګو کا فنکشن پوری سیګا دې چا سیګو محبت کہ بس فنکشن کرا دیا فنکشن کے وجہ تعلق کئی بار بار نہ گل پانا یادم کنا فنکشن یار آنا کی میدان غلط پیسے ور کرے دا ولې کوم شیر شي ودی دا تاسو ته موبایل دی راوړل او تاسو شیر کړی دوه خلک راغلي هغه وکي آی چکه په کی واچوري چاکلیټ درته کوي باندې چې همر چکه سره کوچی واچوري سو اه په نا زه شاو او دا چې چا غلط دغو کو داسې کار ور سره کو تاسو زموږ کنا دی ولې استو دا ویډیو بار بار شیر کړئ سید الله ګډ صحیح رہی جمع شاگرد چسم بھائی صحیح بھائی اور پلیز دلہ جی نور سنگھ قرض نہ ہو رہا پسند کر کے سیلا کے بھی سیلا کر شرم دیکھو بس اور سپینا کونترا سپینا کونترا توایا سلام کئی وعلیکم سلام تھینک یو کس خان وعلیکم سلام اور امیر حسین دا حمزہ خان سلام و سلام گل سلام گل سلام سلام کی میں کتلے ری پا پبلک آواز سلیو مختر میں بیوٹی بائے بائے.